السلام علیکم. احمد افشل یوټیوب چینل او فیسبوک باندې ته خیر راغلی. دوستانو نننۍ ویډیو کې د اپروال په اړه معلومات درکوم. کوم چې اوس مهال اماراتو حکومت اعلان وکړ چې کم کسان دوبۍ ایرپورټ باندې راځي نو دوی ته اپروال لازمي دی. نو د اپروال به څنګه اخلي او کم کسان به د اپروال اخلي؟ دغه سره کم کسان چې ویزټ ویزا باندې راځي آیا دوی ته هم اپروال ضروری دی او ورسره د هغو کسانو لپاره هم د دې ویډیو کتل لازمي دي کم چا باندې چې وطن کې 6 میاشتې وخت تیر شوی دی او یا د دوی ویزې ختم دي. نو هیله لرم چې تر پایه پورې ملتیا وکړئ. دوستانو د ویډیو تر پایه پورې لیدل تاسو لپاره ځکه ګټور دي که چیرې هم تاسو اول ځینې معلومات واورئ او په اخر کې معلومات وانورئ نو شاید تاسو سم پوه نه شئ. نو د دې له وجې کوشش وکړئ چې ویډیو تر پایه پورې وګورئ او بله دا چې تاسو د ویډیو خپلو واړو ملګرو سره شریکه کړئ تر څو ستاسو په ذریعه دوی ته دغه معلومات ورسیږي. که چیرې هم احمد افشل یوټیوب چینل ته نوي وئ د ځنو سره ضرور سبسکرایب کړئ او که احمد افشل فیسبوک پاڼې ته نوي وئ نو دا ضرور در سره لایک کړئ. دوستانو 2 ورځې مخکې اماراتو حکومت اعلان وکړ کم څوک چې اوس دوبۍ ایرپورټ باندې راځي که د دوی ویزې د دوبۍ دي نو دوی ته د دوبۍ جوازاتونه اپرول لازمي دی خو که د دوی ویزې ابوظبي آیلینډ شارجې یا د نورو اماراتو دي نو دوی ته د آی سی این اپرول لازمي دی چې واخلي تر څو اجازه ورکړی شي چې امارات ته بیرته راشي. دغه اپرول د هغو کسانو لپاره دی کم څوک چې وطن کې بند پاتې دي او دوی غواړي چې امارات ته بیرته د دوبۍ په ایرپورټ باندې راشي نو دوی باید لازمي جوازاتونه اپرول واخلي تر څو اجازه ورکړی شي چې امارات ته بیرته راشي. که څه هم دغه معلومات 2 ورځې مخکې خپاره شوي وو خو ما 2 ورځې مخکې تاسو ته ځکه خپور نه کړ چې ما خپل مسافر تعقیبول چې د افغانستان لپاره هم د اپرول لړۍ شروع شوي او که نه. نو د 2 ورځو کې چې کوم مسافر راغلي دي دوی نه د اپرول هیڅ پوښتنه نه ده شوي او دوی ته بغیر د اپرول څخه اجازه ورکړی شوې ده. خو د دې نه پس کم څوک چې د کابل څخه دوبۍ ته راځي هغه هم د دوبۍ په ایرپورټ نو دوی باید لازمي اپرول واخلي. که کم چا سره اپرول نه وي نو دوی ته به اجازه ورنه کړی شي. دغه اپرول هر هغه چاته ورکوي کیږي کم څوک چې اوس مهال وطن کې بندي که د دوی ویزه کې وختي یا ویزه ختموي دغې سره که د دوی 6 میاشتې وخت پوره شوی وي مقصد هغه د چوټۍ وخت چې کوم هغه پوره شوی وي نو اوس مهال هغه کومه ستونزه نه ده. که چا باندې 8 میاشتې تیرې وي 10 میاشتې تیرې وي نو دوی هم کولی شي چې اپرول ته اپلای وکړي. کله چې دوی ته اپرول ورکړی شو نو دوی کولی شي چې امارات ته بیرته راشي. لکه څنګه تاسو ته په دغه چې سم د مخکې به کسانو اپرول اخیستل او امارات ته براتلل نو همدغه شانتې اوس دوباره دغه لړۍ شروع شوه. کم چا چې د دوبۍ ویزې دي هغه به همدا د دوبۍ جوازاتو ویب سایټ کې خپل ځانونه رجسټر کوي کوم چې تاسو په سکرین باندې ښکاري. خو دلته پوښتنه دا پیدا کیږي چې آیلینډ ابوظبي شارجې اجماع دغه کسان به خپل ځانونه چیرته رجسټر کوي ولې که څه هم اماراتو حکومت خو دا اعلان وکړ چې اوس دغو کسانو ته اپرول ضروري دی خو ما چې څومره پلټنه وکړه د دې لپاره داسې هیڅ کوم لینک تر اوسه پورې نشته چې دغه کسان خپل ځانونه پکې رجسټر کړي. دا ویب سایټ وګورئ دا هماغه ویب سایټ ده کم کې چې به مخکې کسانو خپل رجسټریشن کاوه او دوی ته به اپرول ورکوي کېدو خو اوس دلته هغه اپشن بالکل نشته کم چې به مخکې وو. نو نه پوهېږم چې حکومت داسې اعلان څنګه وکړه چې دوی اوس اپرول غواړي. حال دا چې د دې لپاره هیڅ کوم لینک وجود نه لري خو زه دا موضوع تعقیبوم. کله چې کوم لینک ما تر سترګو شو یو خو دغه لینک دی کم چې ځینې ویب سایټونو کې ورکړی شوی دی دا هماغه د سور او شین نښان معلومولو لینک دی. کم چا چې دلته هوي یا پاسپورټ نمبر ورکړه دته به شین نښان ورکړی شو دته به اجازه ورکوي کېده چې امارات ته بیرته لاړ شي. خو کم چاته به چې سور نښان ورکړی شو دته به اجازه نه ورکوي کېده. که چیرې دوی همدغه اپرول یادوي نو دا خو د ډېرې مودې راهیسې شروع شوی دی او که چیرې د دې لپاره کوم ځانګړی لینک وي هغه لا تر اوسه پورې نه دی خپور شوی. نو ما د خپل وطنوالو څخه هیله دا ده چې کوم ایجنسۍ نه تاسو ټیکټ اخیستی دي او یا اخلئ نو هغې ځه خپل ځان مطمئنوئ تر څو د پرواز په وخت کې تاسو کومه ستونزه پیدا نه شي. په دې کې کم څوک چې ویزټ ویزا باندې ځي او یا په نوي تشریحکاري ویزا باندې ځي دوی ته هیڅ د اپرول ضرورت نشته بس صرف د کووډ 19 یا کرونا وایرس ټیسټ ضروري دی او کم څوک چې ویزټ ویزا باندې ځي هغې ته انشورنس یا بیمه ضروري ده. نور د هیڅ هم ضرورت نشته. دلته به یو خبره بله هم وکړم چې اوس مهال ځینې کسان په ویزټ باندې ځي چې کم سے کم 1000 امریکایي ډالر باید په جیب کې ولري. نو ځینې کسان راګرځول شوي دي خو هغه ډېر کم دی. هغې نه پس چې ما دا موضوع تعقیب کړه هیڅوک هم نه دي راګرځول شوي. نو کم څوک چې په اندېښنه کې دي چې دوی سره باید لازمي 1000 امریکایي ډالر په جیب کې دا خبره غلطه ده. تاسو بغیر د دغو پیسو څخه دوبۍ ته په ویزټ باندې تللی شئ خو صرف دلته یو کار وکړئ چې کم سے کم تاسو د کابل څخه امارات ته ځئ نو څه نه څه خپل شیپ کې تغییر راولئ. دا و د دوبۍ ایرپورټ قانون که د شارجې ایرپورټ خبرو وکړو کم څوک چې اوس مهال د کابل څخه شارجې ته ځي دوی ته هیڅ کوم اپرول ضرورت نشته. که په دوی کې کوم څوک د دوبۍ ویزې ولري یا د شارجې اجمان او داسې نور نو دوی ته هیڅ د اپرول ضرورت نشته بس صرف هغه سیستم کې به خپل ځان چیک کوي کم چې سور او شین نښان ورکوي. کم چاته هم چې شین نښان ورکړی شو نو دوی بغیر د اپروله د کابل څخه شارجې ته سفر کولی شي.
دلته یو بل خبره هم را پیښ شوه، هغه د کرنټین په اړه ده. کم څوک چې د کابل څخه دوبۍ ته سفر کوي او دوی ویزې د ابوظبي آلین دي، نو تیره شپه هم ځینې کسان هلته ایرپورټ کې ودرول شوي وو او هغه کسان ډایرکټ د حکومت په باسونو کې د ایرپورټ څخه کرنټین ځایونو ته یوړل شوي دي او هلته د 14 ورځو لپاره کرنټین شوي دي. نو د دې نه داسې معلومیږي کم څوک چې اوس نوي راځي په دوی کې د آلین ابوظبي ویزو ولري، هغه ځان ته کوي او 14 ورځو کرنټین لپاره یې وړي. زما پر نظر حکومت دا کار ولې شروع کړ؟ دا ځکه چې موږ به کم نوی کس د کابل څخه دوبۍ ته راتلو، نو دوی به په کاچک د دوبۍ څخه آلین ابوظبي ته تلل. نو همدې له وجې اماراتو حکومت اوس دا کسان ډایرکټ د دوبۍ ایرپورټ څخه کرنټین ځایونو ته وړي، چېرته به چې 14 ورځو لپاره کرنټین کیږي. نو ګورو به چې دا لړۍ به تر کومه پورې روانې وي، که کوم بدلونونه پکې راتلل نو تاسو هغې لپاره احمد آفیشل یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼه تعقیبوئ. انشاءالله چې زه به د دې له لارې درته خپروم. ستاسو څخه مې هیله دا ده چې زما کومه ویډیو چې اکثر هم د اماراتو په اړه وي هغې تاریخ ګورئ، ولې چې تاسو ته پته ده چې اماراتو حکومت قانون ډیر زر بدلیږي را بدلیږي. نو همدې له وجې زما کومه ویډیو چې وي هغې تاریخ ته تاسو لازمي ګورئ، خاص کر کمې چې د اماراتو په اړه دي. او بله دا چې ګران دوستان ماته په میسنجر او ځینې کمنټ کې سوالونه کوي، نو د دوی واړو څخه مې هیله دا ده چې ماته واتساپ باندې میسیج کوئ. زما د واتساپ شمیره په فیسبوک پیج او اکثره ویډیوګانو باندې ده، دا اوس هم تاسو په سکرین باندې ښکاري. نو د دې له لارې تاسو کولی شئ چې ماته میسیج وکړئ، زه به کوشش وکړم چې په وخت جواب درکړم. د اپروول په اړه ما چې کله اریانا هوایي شرکت فلای دوبۍ او ایر ارابیا والا سره خبرې وشوې، نو فلای دوبۍ راته وویل چې کم کسان اوس مهال د کابل څخه دوبۍ ته سفر کوي، که هغه د دوبۍ ویزه ولري نو دوی ته د دوبۍ جوازات اپروول لازمي دی، او که هغه د آلین ابوظبي ویزه ولري نو دوی ته د آی سی یا د جوازات اپروول لازمي دی. خو کم څوک چې د دې نه علاوه د نورو اماراتو ویزې ولري، که هغه شارجه د رسول خیمه او داسې نور، دوی بغیر د اپروول څخه موږ سره سفر کوی شي. دلته خبره دا پیدا کیږي چې یو خوا اماراتو حکومت وایي کم کسان چې اوس دوبۍ ایرپورټ باندې راځي که هغه د هر ځای وي نو دوی ته د آی سی یا د دوبۍ جوازات اپروول لازمي دی. خو بل خوا چې ماته اپلای دوبۍ مسؤل وویل چې موږ صرف د دوبۍ ابوظبي آلین ویزو والا نه اپروول غواړو، نو نه پوهېږم چې دا څنګه مسله ده. به هر حال که کوم اپډیټ یا څه نو انشاءالله زه به هم په خبروم، او د دې له وجې زه تاسو ته ریکمنډ کوم چې خپل ایجنسۍ والا سره خبر شئ تر څو تاسو ته په سفر کې کومه ستونزه پیدا نه شي. که د اریانا خبره موږ وکړو، اریانا هوایي شرکت کې سر د نن څخه به اپروول شروع کیږي او عربیه خو د کابل څخه شارجې ته ده، په هغه کې هیڅ د اپروول ضرورت نشته، صرف هغه د سور او د شین خان ضرورت دی. کم چاته چې شین خان ورکړی شي نو دی کولی شي چې د کابل څخه شارجې ته سفر وکړي، او کم چاته چې سور خان ورکړی شي نو د ته اجازه نه ورکوي کیږي. په دغو کسانو کې کم چا باندې 6 میاشتې وخت تیر شوی او یا د دوی ویزې ختم دي، دوی ته هیڅ کومه ستونزه نشته، دوی کولی شي د کابل څخه شارجې ته یا د کابل څخه دوبۍ ته سفر وکړي. خو کم څوک چې دوبۍ ته سفر کوي نو دوی ته اپروول لازمي دی، خو کم څوک چې شارجې ته ځي هغې ته هیڅ د اپروول ضرورت نشته. دغې سره کم څوک چې په ویزټ ویزا باندې یا نوي تشیره کاري ویزا باندې ځي، دوی ته هیڅ د اپروول ضرورت نشته، بس صرف د کووید-19 یا کرونا وایرس ټیسټ ضروري دی. که څوک ویزټ ویزا باندې ځي هغې ته د بیمې ضرورت دی. نو الله دې وکړي چې دغه معلومات تاسو ته ګټور تمام شوي. که څه هم دا ویډیو ډیره زیاته شوه، ما کوشش کوو چې کم کم، خو بیا هم نه کیږي، ځکه زما تل کوشش دا دی چې موږ ګران وطنوال څومره چې په ساده ژبه باندې کیږي هغه باندې دوی ته د ویډیو جوړه کړم. نور که تاسو کومه پوښتنه لرئ نو همدغه واتساپ شمیرو باندې ماته میسیج کوی شئ. که چیرې احمد آفیشل یوټیوب چینل ته نیوئ نو دا ضرور در سره سبسکرایب کړئ، او که احمد آفیشل فیسبوک پاڼې ته نیوئ نو دا ضرور در سره لایک کړئ. بله دا چې تاسو دا ویډیو خپل واړو ملګرو سره شریکه کړئ تر څو ستاسو په ذریعه دوی ته دغه معلومات ورسیږي او کوم تشویش چې د دوی سره دی هغه حل شي. نور مو په الله سپارم. د الله په امان.